راتلون سره کې څه بالکل ونه درېدل او په صحنه کې مقصد دا ده چې بیرته دوی په څه ایستګ نه مخکې ماتې نه چې که صحت برابر نه وي مقصد دا ده موږ ته ووایه موږ نه یې ټوله پوښتنه وکړه چې دوی په مخ باندې څومره ویښتان شته که نه شته ما ورته چې نه په مخ مخسرونو باندې ویښتان نه شته او صحت یې ماشاءالله بالکل جوړ ده او بالکل تر هغې وخته پورې دی جبره وو مقصد دا ده چې څوک ورې ده کله خپلې امریکایي طیارې او هلیکاپټرې ولیدي مقصد د غوښتل په دې صحنه کې چې دا ډېرې خوشحالۍ نه منډه کړي مقصد دا ده د تېریوار شو ما هغه ته ورته خبره وکړه چې دوی راکوزېږي هلیکاپټر کېناستو خو دوی جوړ دي نو موږ خو غوښتل چې د ترجمان د لارې موږ د ده سره خبرې وکړو او دوی ته کومې خبرې پیغامونه ورسوو نو دوی ونه کړل مقصد زمونږ سره چې دوی تېرې نه کړي د دې تېریوار د ورځې نه ما درته وله خبره وکړه صرف بے لاس ملویدو زمون سر دوی چکل مجاہدین ولد سحنا کی چوالاڑو سرا دی اصلی مقصد دوی دیر وقت آشور دا کاسی مونگ تا دیتا نغم نبی خوچی مونگ لاس ورکو او اقصد ورکو مقصد دین ریو دا تی عاجبا شانتکاری مونگرو دا تی یو بله بله سحنا واتی دوی باندی دیر ریو دا تی سخت سحنا معلومی دا دی دیر خیال دی وجہ موږ د خپلو مشرانو لخوا اطمیناني وو خو بیا هم دښمن سره مقصد دا ده موږ اطمینان نه کېدلو موږ کومه سلاح مجاهدین چې تللي وو هغه د خپل ځان د حفاظت لپاره تللي وو مقصد د ټولو مصرف تللي وو موږ دا په دې باندې مقصد دا وو چې د صحنې ته موږ کله ګډېدلو نو موږ دا ویلي وو چې مقصد دا ده یا د ټول مجاهدین شهیدان مقصد یا د خبره سرته رسول د خپلو مشرانو د امر په بله بله او الحمدلله موږ چې کله دی د دې څنګه خبر شو موږ د مشرانو خبر نه چې مقصد اسلامي امارت